اسلامی امارات له هیواد بهر افغان شخصیتونو سره د اړیکو بیرته راستنېدو په موخه ځانګړی کمیسون جوړ کړی. د دغه کمیسون مشري د قانون او پیټرولیم سرپرست وزیر شیخ شهاب الدین دلاور کوي. ملا امیر خان متقید بهرنیو چارو سرپرست وزیر، ملا عبدالحق وسیق د استخبارات عمومي رئیس، مولوی خیرالله خیرخوا د اطلاعات او کلتور وزارت سرپرست، شیخ خالد حنفی د امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزارت سرپرست، قاری فسیح الدین فطرت د وسلوال پوځ لوی درستیز او انس حقانی غړي دي. د اسلامي امارت له دغه اقدام هرکلی شوی او د هغو کسانو په بیرته راستنېدو ټینګار شوی چې هڅې او کار یې د افغانستان د پرمختګ او ثبات لپاره اغیزمن وي. څه د پاسه 1 میلیونه افغانان مهاجر دي د نړۍ په مختلفو هیوادونو کې. دوکې عادي افغانان هم شته، دوکې ډېر ښه متخصصین، ډېر ښه کادرونه، ډېر ښه نخبګان، سیاسي څېرې، فرهنګي څېرې شتون لري. نو د دوی د انسجام لپاره او د دوی د بیرته راوستلو لپاره هیواد چې په داوطلبانه ډول باندې راسي او د هیواد بیا رغونه، ترقي او تکامل کې ونډه واخلي، نو اړینه وه چې دغسې کمیسون جوړ سي. چا ته باید لومړیتوب ورکړل سي؟ هغه چا ته باید لومړیتوب ورکړل سي چې د هیواد په بیا رغونه، پرمختګ، سوله او ثبات کې کولی سي له نورو نه زیاته ونډه ولري. کارپوهان د دغه کمیسون جوړښت پر وخت او ښه اقدام یادوي، خو د افرادو پر رابللو کې د پوره دقت غوښتنه کوي څو پر هیواد مین او خاورې ته باوري کسان له پامه ونه غورځول شي. د کمیسون جوړېدل یو مثبت کار دی. د افغانانو راتګ باید د افغانانو طبیعي حق وي په وطن کې د ژوند کولو، د کار کولو. ولې هغه څوک چې متخصص افغانان دي او د افغانستان لپاره کولای سي چې په اداراتو کې یا په آزاد سکتور کې کار وکړي، د هغوی رابلل ځانته شرایط لري. هیله ده چې هغه افغانان راوبلل سي چې د دې وطن سره خواخوږي لري، د بهرنیو هیوادونو د شبکو جاسوسان نه وي، او بالاخره د نظام د تقویه لپاره اراده او فکر ولري. دغه پروسې ته د ملي پخلاینې په سترګه هم کتل کیږي چې د کارپوهانو په باور باید داسې میکانیزم ورته جوړ شي چې عملی وي او له هیواد بهر جهاتونه د ځان د تسلیمۍ په معنا وانخلي. دوی وکولای شي چې اوسني حکمرانان دغه غوښتنه د نورو د تسلیمۍ له دغه څخه، له مفهوم څخه جلا په یو عملي میکانیزم کې راغونډه کړي، دا به ډېره ښه وي. نه تر دې چې خلکو ته د تسلیمۍ ووایي، افغانستان زموږ تاسو ټولو مشترک هیواد دی، دلته قومونه اوسیږي، دلته 40 میلیونه نفوس دی، دلته تمدن دی، دلته فرهنګ دی، دلته خلک دي، دلته قومونه دي، دلته خیلونه دي، دلته سیاسي آزاد دي. هیله دا ده چې موږ وکولای شو د یو پراخ سیاسي پلورالیزم تر چتر لاندې د دغسې یو پخلاینې هڅه وکړو چې هغه پخلاینه عملي نتایج رامنځته کړي. له هغې وروسته چې جمهوریت نسکور شو او اسلامي امارت واک ته ورسید، د حزب اسلامي امیر ګلبدین حکمتیار، پخوانی ولسمشر حامد کرزی او عبدالله پرته نورو ټولو دولتي او غیر دولتي سیاسي څیرو افغانستان پریښود، اروپا او ګاونډیو هیوادونو ته پناه یووړه او اوس اسلامي امارت تازه هڅې پیل کړي چې دغه کسان بیرته خپل هیواد ته راستانه کړي.